रहीम इन्नी जाइलुक लिन्नासि इमामा वक़ाल तआला फी मक़ामिन आखर इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा वक़ाल इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल इस्लाम वस्सुल्तान अख़वानि तौअमान ला यक़ूमु अहदुहुमा इल्ला बिल आखर अल इस्लाम आसन वस्सुल्तान हारिस मल्ला आसलहु यनहदिमु वमल्ला सुल्तान लहु ज़ाइअ वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना ख़ातमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बअदी फ़यकून बअदी खुलफ़ा फ़यक्फ़िरून सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम फ़मब्लग़ुल इल्मि फ़ीहि अन्नहु बशरुन व अन्नहु खैरु ख़ल्क़िल्लाहि कुल्लिहिम या खैर मन दुफ़िनत फ़ित्तुराबि यअज़मुहु ताब मिन त्वीबिहिन्नल क़ाअु वल अकमु नफ़्सिल फ़िदाअ लिक़ब्रिन अन्त साकिनुहु फ़ीहिल इफ़ाफ़ व फ़ीहिल जुद वल करम मौलाय सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवाल मुक़तहिमीन निगाहे इश्क़ मस्ती में वही अव्वल वही आखिर निगाहे इश्क़ मस्ती में वही अव्वल वही आखिर वही क़ुरआन वही फ़ुरक़ान वही यासी वही ताहा नमीदा नम के आखिर चूद में दीदार मीर कसम मगर नाज़म बैज़ाक़े के पेशे यार मेरा कसम पिया जाना तमाशा कुन किधर अम्बो है जहाँ बाजा बसद सामान रसवाई सरे बाजार मेरा कसम मनम उस्मान हारूनी के यारे शेख मंसूरम मलामत मी को नदखल के व मनबरदार मेरा कसम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारक व सल्लिम व सल्लि अलैहि व सल्लि अला जमीइल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहिम व अस्हाबिहिम अजमईन। काबिल सद एहतराम सदर ज़ी मकाम हज़रात उलमाए किराम द जमीयत तुलबा इस्लाम द ज़िला मोमन द दग़े तासील और द दी इलाक़े मशरान तशरीफ़ फरमा जनाब मौलाना हाफिज़ रशीद से ज़मून द दग़े ज़िला मोमन साबिक़ा सेनेटर मौलाना गुलाब नूर से ज़मून द दग़े हल्क़े साबिक़ा उम्मीदवार जनाब मौलाना लियाक़त तजी दरवेश से ज़मून ज़िला मोमन सेक्रेटरी मालियात मुफ्ती सईदुल्लाह से मौलाना मुफ्ती दीन मोहम्मद से मुफ्ती ज़री खान से देर कदरमन जमीयत तुलबा इस्लाम पंडियालय सदर हाफिज रहमत अली से जनरल सेक्रेटरी जनाब कारी फजल शाह से
नाइब अमीर कारी अहबाद से, कारी अहमद से, कारी नवीदुल्लाह से, कारी शाह मुकीम से, कारी नज़ीर और नूर काबिनी तमाम मलगिरी द ज़िला मोमन सदर आसिफ कासिमी से, कारी ज़ियाउल्लाह से, हाफिज एजाज अली से, मुफ्ती मुराद शाकिर से और ज़मंग द ज़िले चासरी द जमीयत उलमा इस्लाम सदर जनाब कारी अमीरुल्लाह से, खाकसार से, पापने से, नूर डेर उलमाए किराम तलबाए जाम जमा मखामख नास द जमीयत उलमा इस्लाम और द जमीयत उलमा इस्लाम मरगरो ज़माना वड़ांदी तफसीली खबरें वशवी और पदी तरबियती खबर मुंग बदुमरा पुईगु या न पुईगु दा तलबा पदी खबर डेर खपुईगी चिकल मुंग जमीयत उलमा इस्लाम की कॉलेज लाइफ नानो आगा वक्त के बमुंग दा खबर अतरे कोले हो मुस्लिम दी मरगुर दौरी ची मुंग हो नसीदा गर मुस्ले जुन आदती हो दा तरबियती खबरी भी व तरबियती खबर की होश भी और व जलसों की जोश भी नो सड़ी चिता द तरबियत न जोश तो के जो वापस ये होश ना राखुजे दा लगदीर कराने से खुदा कोशिश कोमा दखपल मिजाज खिलाफ बली गए मा कदर मनो दा याद साथे चिमुंग आदम अलैहिस्सलातु सलाम पदी हैसियत पी जनू चिदात प दुनिया की द टोल नडुंबे बशर दे द्वेम पदी हैसियत इम पी जनू चे आदम अलैहिस्सलाम प दुनिया की द टोल न अव्वल पैगंबर दे और पदी हैसियत इम पी जनू चे आदम अलैहिस्सलाम द खुदे पजमका द टोल नडुंबे खलीफा दे उस चिकला दिद्रु हैसियतनु बाने मुंग पेजन कुरान करीम चिकल द हागा मुतालिक खबर कई नुदा सिनवी ची इन्नी जाइलुन फिल अर्द नबिया दा सिनवी ची इन्नी जाइलुन फिल अर्द बशरन बल्कि ज़खो खपला सर यसूल की नूरम ज़ियातुम दा सिनवी इन्नी जाइलुन फिल अर्द आलिमन ज़ाकिरन मुसल्लियन साइमन या मुअल्लिमन दा टिकी इस्तेमाल है द आदम अलैहिस्सलाम द पारा चे कम तक इस्तेमाल है कुरान करीम के अल्लाह फरमाई इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा जुज़्म की द खलीफा डालेगा दा द खलीफा द टिकी उन्वान अल्लाह रब्बुल इज्जत मोता द वल्ड हुए के खौदो और आदम अलैहिस्सलाम पे हैसियत द खलीफा अव्वल लवल तारुफी को राज़े कदर मनो लगा पुख्तना को द उलमाए किरामना द लुगत द माहिरीनना और द मुफस्सिरीन हज़रातना कि द खलीफा से दवे इमाम कुर्तबी रहमतुल्लाह अलैह इमाम कुर्तबी रहमतुल्लाह अलैह आगा फरमाई कि खलीफा से दवे इमाम मावर्दी देर लुई मुला तेरशवे दे तफसीर मुश्ता दगरंग अलामा रूहमानी दा ढेर मशहूर खलक दे खुपदी मुलियान की बाजी मुलियान बाहर चाबानी योशी गालिबी यो फन पे गालिबी साहिब द कशाफ अलामा ज़मख़शरी दा टूल उलमा अमामी पेजनी आगा मुअतज़िलियु और पागद इल्म मानी असर डेरो न आगा पर इक़बल तफसीर कशाफ के द इल्म मानी लिहाज ज़्यादा सादे अल्लामा साबुनी और तफसीर दे सफ़त और तफासिर वदवी दरे जिल्द के पागे के ज़्याद द इल्म मानी बासुना चिड़ली शुवी इमाम कुर्तबी पखपल अड़े रुए सड़े हो ज़्याद तौर बाने द लुगत न बहस की अल्लामा इब्न कसीर पर तफसीर के डेर लुई मुला दे तो आगत ज़्याद तौर पर तफसीर के द हदीस और इल्म हदीस रंग पे गालिब दे द करम अल्लामा तबरी तफसीर तबरी डेर मशहूर तफसीर दे दी तमाम मसादिर असलियों की शुमारू दे देम प हदीस पाने द कुरान डेरा तफसीर गई इमाम राजी यो डेर लुई सड़ी दे प माक़ूलात और फलसफा प तफसीर के आगा खपल तफसीर प माक़ूलात बाने और मंतिक बाने ज़्याद मुज़य्यन करे दे ज़बतास तसोक सो के आदम कदर मनो खुदा टूल पदी ज़ेबानी प्रीदू प बाज़ उलमा बाने
तसव्वुफ गालिब दे अबुई जियाद तफसीर पर तसव्वुफ पाने पेट करे दे लगे इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह यादा सिनूर दे जमन तफसीर कमालेन ददी जलालेन यो तफसीर दे अगर पखला तफसीर दे खुदा के शरह करे दा अक्सर पकी दा रूहानी लताइफ चिड़ी नो पहाड़ चाहे उसी गालिब में वो पबाज मुलियानों पके लक सियासत और हुकूमत गालिब दे पाई के अलामा मावरदी दे इमाम तो हाविम ददी पंसड़े रे और बदी के नूरम देर उलमा दी जवता सोक सोक यादों को अगवई च खलीफा सदावई जरा दे खलीफा यो दो खबर का खलीफा आम तारीफ उलमा दा की च अल्लजी युनफिजुल अहकाम फिल अर्द कि दस्म के बारे दा अल्लाह अहकामात फरे यो ब्रेम तारीफ अल्लजी युअल्लिमु अन्नास खैर खैर न मुराद वहीदा कि खल्क न वही तालीम वरी खुदा तारीफुना नाकिस कामिल तारीफ इमाम कुर्तबी के अगवई च द खलीफा पर तारीफ के सरूर दी योदा च अगबा मुंवर सियासती मुल्की वई सियासत नास मरतवई मुंवर सियासत वई च सियासत पकी द्वेमदा तालीमुल किताब और तालीम इनी चमुंग तारीफ दा युअल्लिमुन नास खैर पनुम बानी को तालीमुल किताब पकी द्वेमदा तस्कियतुन नफ्स पकी तस्कियतुन नफ्स दी तवई चियो इंसान ताल्लुक द अल्लाह सर जोड़ई द मखलूक हैसियत दागत जरन उबासी औ द खालिक मनल पे कई तस्कियतुन नफ्स मरतवई तत्हीरुन नफूस मरतवई तकमीलुन नफूस मरतवई मंगा तासो तकफीरी मुरीदिम वयु तरीक़तम मरतवई दरवीशिम मरतवई खलक वक्त सूफियतम वई मलंगीम मरतवई बारहाल जिक्र व फिक्र मरतवई दा मुख्तलिफ नमूने दी खो मकसद यो दे च द सफाई द्रे खबर दा शे और सलूरम खबर दा च कम अहकामात और उमूर अल्लाह वरकड़ी दी दागी तनफीस प जमाना के ऊपर मकान बाने कई पजमा का बाने कई दा सलूर सिफात च मौजूदी दे खलीफा वई द दी वजह अल्लाह पाक कुरान करीम के आदम अलैहि सलाम तो हुई इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा ज दुनिया त खलीफा राही उस इज्जतमंद याद साथे ज मुख्तसर कोम दा खबर तासो बड़े मुख्तसर टके कोयम जे कमाल जीवन राजी मिले तकरीर वमंग द जोशी के अगर तपरे ने चाहे शी जबे फखला कोम जे के माहौल हम जोड़ दे मुंगा और चवीन को हक व आदा निशी वो यसुटो के खैर मा परे दो किस्म बिया ज दा टिकिता स्तनोर मसालो याद साथे यो द इंसान जलरे यो द इंसान वजूद दे और यो द इंसान द वजूद न बाहर दा कायनात दा टूल मखलूक पदे द्रवी सो तकसीम यो द इंसान जलो यो इंसानी जिस्म यो इंसान द जिस्म न बाहर दा तमाम कायनात दा जुल्म द अल्लाह दे दा वजूदम द अल्लाह दे और दा तमाम कायनात द अल्लाह दे कने लगमा सर सरफ हो जाए दे कने उस्तमा दो द दे जुल्म द पार खुदा यो जाबे तरा ले गए ददी वजूद द पारम खुदा यो जाबे तरा ले गए और ददी कायनात द पारम खुदा यो जाबे तरा ले गए द जड़ द समूल द पार च खुदा जाबे तरा ले गए दा अगे तमुम तरीकत वयु तकमीलत नफूस व तवी ततीर नफूस व तवी द जड़ सफाई व तवी और द वजूद द सफाई द पार च खुदा कम निजाम रा ले गए लगी त शरीयत हुई वो फर्ज त शरीयत हुई हालांकि शरीयत इंकियादी ज़ाहिरी तो हुई और तरीक़त इंकियादी बातिनी तो हुई सब मतलब दज़ल पाके त तरीक़त हुई और द वजूद पाके त शरीयत हुई उस शरीयत और तरीक़त की योजेशी द दीन अलावा यो बल टके दे चागद दी निजाम द समूल द पार दे अगी त सियासत हुई सियासत शरीयत तरीक़त दा द्रे वाला इस्तिलाह की योजेशी नुद्दा च बचा की मौजूद हुई दा इंसान दा अल्लाह खलीफा दे जका च अल्लाह जुल पैदा करे दे दागे दा पारे जान निजाम जोड़ करे दे अल्लाह वजूद इंसानी पैदा करे दे
दागी द पारे बियल साबित दा अल्लाह कायनात पैदा करे दागी द पारे बियल साबित दा द कायनात द साबितीनुम सियासत दे द इंसानी वजूद द साबितीनुम शरीयत दे और द इंसानी द जुड़ो कल्ब दा सफाए द पारे चिकन निजाम दे अगर तरीकत दे तरीकत शरीयत सियासत द्रेवार चीज़ें शिदा दीन दे अल्लाह द दे द्रेव कारून द पारे अवल नबी आदम अलैहिस्सलाम द खलीफा पर उमरा ले गए और चिदा द्रेवार योजे सी नो खलीफा बा मौजूद सी है जी हुकूमत ऐलान होगा कि अलका पोस्टून रागली दी पर एजुकेशन डिपार्टमेंट के और दा आगे पर दादा क्वालिफिकेशन पगार दे दामरा तालीम पगार दे सब पगार दी एमए पगार दा मसलन कंप्यूटर पगार दे मसलन और सर यो बुल डिग्री पगार दा 3 डिग्री की चाकी न अगवा पदी पोस्ट बानी अगवा पोस्टिंग की उस रिश्ते हुआ है यो पकेदा खेदले को चे हाफिज कुरान बमी बली पकेदा को चे कंप्यूटर बम वर्दी और द्रे मेले चे बाहर से की चे पे कड़ी मसलन जबार अचार से की कड़ी अदा खबला फखर उस सीधा द्रे वन सिफात फकिनी दा सड़े बफदी ओहदवा निपाती शी लिगुआ है कने यार पादी बसी औ कचता तहतुर रिजाल युसमी औ दा दो सिफत फकी व हाफिज कुरान में औ दे हम पता गजे की नूली रिश्ते व दा जिम्मेदारी व पे अहसन तरीका वाली अदा की नो नाकिस सुकन शो फकी ले खो नुकसान दे उस दुनिया ना पफ्तरा को खलक मुंग दवी तासु सियासत वाले गवे मुंग वही मुंग सियासत द कुरान और द हदीस हिस्सा गणु द दीन इस्लाम हिस्से गणु द अंबिया किराम द जुन हिस्से गणु दो किस्म अंबिया यो हगडला चागिल खुदे द द्री वन सिफात वर्गड़ी यो अगडला चागिल खुदे सिर्फ शरीयत तरीकत वर्गड़ो सियासत वाला नो दा कम खल्क वाला खुदे शरीयत तरीकत सियासत वर्गड़ो पदग पैगंबरान के मुंबी पैगंबर सैयदना आदम अलैहिस्सलाम जिक्र च खलीफा इत्लाक और पदक की बनी इसराइल के जो सुमर पैगंबरान रागली नो दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना दग शिजुल शुरू शविली और आखिरी पैगंबर जमान उस्ताद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे मुम औतास द पारा द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इत्तिबा फर्ज वाजिब दा और तमाम पैगंबरान पाग काउनु के जमुन द रसूलुल्लाह दागे द कार इजाजत रागले रे कमुने ची मने करी पागे के बोर पसीने जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक फरमाई अना खातमुन नबीयीन आखिरी नबी ला नबी अबादी जमाना पस बल नबी नाराजी रसूलुल्लाह से फरमाई फयकून बादी खलफा जमाना पस खलीफा गानी खलीफा बकम कारी तरीकत बन गई शरीयत बन गई सियासत बन गई उस समाता हूं बरा कि पकम सरी की तरीकत गई और शरीयत होता है उसे है शरीयत और तरीकत है उसे यो सरी की शरीयत और तरीकत शता और सियासत बकी निश्ता दे कामिल तौर माने द पैगंबर ताबेदार दे हैं यो सरी में खैर ज़खबल मुंद और दस को मत असली बताओ बताओ और इल्म द किताब बम और द कबल कारवाना को जमीन द सियासत सर से कार रोजा का मुलानी को सियासत की प्रतिवा मताना पुख्ताना कुम से जवेमा जनवेमा गोरे ज हवाला दर को इमाम तोहावी हुई जनवेम अल्लामा मावरदी हुई जनवेम द आलम इस्लाम मात 240 किताबुना मालूम दी चदा तमाम मुलियान हुई और पदी वक्त के द तमाम दुनिया द तुरन अलवे आलिम चीजमू पजहन के दे शेखुल इस्लाम हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी दामत बरकातहुम अगर बखबल बानी निकली दी फरमाई कि पदी जड़के द अल्लाह ना इंसान बल सूख द खुदे मुकाबला के रावली दा सरे मुसलमान फाती कीगी हुआ है गया फादिगी न फादिगी उस पदी वजूद बाने दा सजदा मुन अल्लाह ता लगाओ कदाई और सड़े दा अल्लाह पसे बुत तो लगई दा मुसलमान फादिगी न तरीकत के चिकमा इस्लाम द बातिन अल्लाह मौत दा पार रा करे च बगैर द खुदा न पजने के बल सोक नहीं और करावली न दा शिरक दे पर शरीयत के च दा सजदा ब खुदा ता लगे द गैरुल्लाह बनू बाने उलमा नफ्स के सड़ी द गैरुल्लाह बनू बाने मनख तो किदा सड़े काफिर की करे शरीयत की काफिर की पर शरीयत की बंद अल्लाह ताबीदारी
वजूद की बम कुम बैतुल्लाह शरीफ तवाफ द बैतुल्लाह खासा कि यो सड़ी द जियारत न पद गनियत तोशी चिद तवाफ कुम ला सड़े मुशरिक दे तमाम फताउली के लिए वक्त मुख्तसर दे कदर मनो चिकला प तरीकत की दजर प सफाए की द अल्लाह न बगैर बल सोक मरल शिरक दे द वजूद प सफाए की द अल्लाह न अलावा द बल चा इबादत को शिरक दे द करंग यो निजाम द शरीयत द इस्लाम और द दीन द कायनात द सियासत द पारा द कुरान और हदीस द अंबिया को वजूद गिरा गले संग च पसा के बल सोक मरल शिरक दे वजूद की इबादत द बल चा कवल शिरक दे पदीसम के बगैर द अल्लाह न द बल चा निजाम मनल शिरक निश्चित है दे करे दे दाहर से खुदे दी करे दी इलकल ख्वाजवे कना खुदा द खुदे दी करे दी ओ चिकल मुंग जरद अल्लाह ने खिलाफ इस्तेमाल शिरक दे कि वजूद द अल्लाह ने खिलाफ इस्तेमाल शिरक दे द करन का पदीज कायनात के द अल्लाह द निजाम ने अलावा बल निजाम सु ग्वाड़ी अब अकीदे दावी कि बल निजाम बई इस्लाम निजाम बनी दा सरे मुशरिक दे काफिर इन अल हुक्म इल्ला लिल्लाह हुक्मरानी बस सिर्फ द अल्लाह और द अगा चावी सोच द अल्लाह कि द अल्लाह नहीं और द अल्लाह हुक्मरानी नहीं नो याद साथ दा बिया मुसलमानी ने दा फिरौनियत दे दा नमरूदियत दे दा बुजहलियत दे और दा आग निजाम नबी चलन पर तमाम दुनिया के द मुख्तलिफ इस्मों पर शक्ल के बगैर द इस्लाम ने मौजूद दी द दुई नजरिया सोच और द आगे नमरूद और द फिरौन नजरिया सोच बदल ले माबरोज मरगरी तो विल तरह सरबाज मरगरी इस्लाम मैं दाखिल है इस्लाम ये जमीन का उस्ताद दाखिल एक बदबाज खानानो पौजरों के द अगी तपूस लनो अगी तसजले लगे क्या कनिष्ठा रोरा खान से कीनो खान से पास नवाब से कीनो नवाब से पास अगर जीरा गए अगर जिला सेब दसे दे से बस के सेब बदवी ले जे बेदबी दी माफी दाव कनो अगर कई अर्ज में दादे कदर मनो मुं पखपल जुल की द अल्लाह में बगैर सुख न मनो देता तरीक़त वही मुंग पखपल वजूद की तरफ न दबल चा इबादत न मनो देता शरीयत वही और मुंग द अल्लाह पसमक का दबल चा निजाम न मनो देता सियासत वही और सियासत और शरीयत और तरीक़त चितोल लाटूल शी ना दिन ने क्योंकि यो सरी सिर्फ तस्बीह तावी बेदबी माफी और सियासत न की दा सरी कामिल मुसलमान दी एले के हुआ है मा दखल कोई अमोली से वितासो मूलियानो मतलब दारे चे द मुसली सरकार दे जुमात सरकार जे खबकी का मतलब जमा को बड़ी की गोटे प्रति बड़ी की देली के अले कथा सना पख्तरा को द निजलो द सताए दा जिक्र पे करता त मुला खोदले ले कबल जा खोदले मुला खोदले दा इबादत दा ज़कात दा हज दा कुर्बानी दा फितराना दा नूर इबादतुना दा उशरुना दा आलिम खोदली ले कबल जा खोदली वजियो पुख्तना तासो लगो खलक वही सियासत से वो ट्रांसफार्मर लगूल दी सियासत से वो सड़क जोड़ूल दी सियासत से वो चाहते कोई मिस्टर दी करना लजत आते हैं पत्रवीदी के रिवायत न ज्यादा इंग्लिश की किताब वाला ना वर्को औने दरे हम खान दे किताब के इमरान लिखले द हवाला बाली दागी किताब हवाला वर्को औने द मुराद सईद खबरी को औने द तबियत अबीर माफी द जरदारी हवाला दर को औने द नवाज शरीफ और द फोटो हवाला दर को जमेम इमाम तिरमिजी लिखली तिरमिजी शरीफ के अल तुहरीका मिन दलवी का इला दलवी अखी का सदका चित्तो तो पकुई द पासा द खपला पुरकाउ उतरा वाले और द कुल मुसलमान का ने की वाचो खपल नंबर रुस्तु की दा सदका दा उस चिपयो लूटा उबो बाने इंसान द खैर सदके सवाब वर गई न चिटूल कुल द टुबीलो लगे रिश्ते में जन्नत दामन बोर की के न बोर की हुआ है तो दा खुदा तमा हो दे तो संगे वे दानिश्ता सियासत दीन उठी नु पागे के खुदा खबर निश्ता जिरत खैर दा तबनी कार शरी दा शरीयत है द कुरान करीम द आयातों द मजामीन मालूमी जे पदी कली उदस के सुख चारा चारो वाड़ी तबर वाड़ी दा मते न मने दा ता सुवाय दा मुया ने तो वही के नहीं उस्तमाता हुआ ख्वा बखल को शिकारो को सुरा दिलो दबली ख्वा बखल को करूनो नस्कोर बे दगबल के वांडी करावर कनो आगे को पासपोर्ट बानी और बल के नदा से बाबल करावर काबल नटूल कली के बकोर खोर से का बकोर नशो आगे बखल को सवाब गण के मैंने गण तो हुआ है नो जे सिर्फ यो स्कोर खल को लावर के औ पागी आगे करा और बलशी औ दागी चूलर खाने से औ पागी बाने आगे का सवाब मिलावेगी न चिटोल कौन ता ट्रांसफार्मर लगे और इधर ही लगोली गैसो लगे और पखली पी गई न जन्नत दामन बसड़ी हुई के बने हुई सा वही बके बने हुई
خلق وای په سیاست کې سړي خو ایریګیشن له وبو محکمه انهار جوړوي ته په څه پوهیږي امام بخاری رحمت الله علیه کې بخاری شریف کې یو صحابي پټیو کو دا ایریګیشن احکامات دي دا د محکمه انهار اصول دي راځه زیره ته هدايه ډاکټر زما کنزو معتبرات متونی خمسه د شریعت تمام کتابونه اشتیا وایا الکا دا ټول کتابونه مساقات زمون کو فقہ کتابونه کې عنوانات څه نشته او بهر شته زراعت شته اجاره شته عدالت شته وکالت شته کفالت شته حواله شته زسره تاسو یاد کړئ دا تمام دنیا چروانه ده الحمدلله زمون قران او حدیث باغې کې پیغمبر مونږ ته هدایت راکړي دي هغه پټي وبکو ته یا رسول الله زه خپل پټي چې وبکم نو بیا وبکله باندې کوم وته وی چې کله د پلو دي سر تاسو ورسي او ته پويږي چې اوس په پلو اوړي نو ته بل رور خپل نمبر دی نو با په اصطلاح کې نمبر ته وي د وبو خپل نمبر یې زموږ د وبو هر نمبر دا ټول د قران هیڅ دي محکمه هر څومره چې بنا ده قران کې شته حدیث کې شته استاد میډیکل ډپارټمنټ په قران کې شته په حدیث کې شته استاد انجینیرینګ ډپارټمنټ په قران کې شته په حدیث کې شته استاد ضلع مومن بسمره محکمي زماده ضلع 426 محکمي په یو ډسټریکټ کې دي د خپل خبره ځکه کوم چې ماته په پوهه ده عزت منو داسې په هر ضلع کې خپل محکمي دي دا تمام محکمي موږ ته قران او حدیث خودلې دي کړي دي خودلې اوس هغه محکمي چې کله د قران او حدیث پر نه کیږي څنګه سیاست نظام چلول ته سیاست نظام چلول ته سیاست وای او یو خبره تاسو کومه کم مولا چې وای چې په اسلام کې سیاست نشته او دا د عقیدې نه وای د یو مفتی په حیثیت کې ناصر د اسلام نه خارج کې یو سړی وای چې طریقت په اسلام کې نشته تاسو په ایمان وای د سړی مسلمان دی وای کنه ما د ډیرو خلکو نو وی د سیاست تعلق د آخرت سره نشته هغه خلک چې ابوی د کرپشن د وجې نه تر اوسه پورې په جیلونو کې پراته دي عربونه روپۍ والي ورور اوسې ځان ته حلالوي نو دا لاره وجوړوي د سیاست په اسلام کې کوم دی وایي د دې سیاست تعلق د آخرت سره نشته زه یم خدای دې ورولې عمر فاروق رضی الله عنه روان دی په اس باندې سور دی څادر ته پرېوده یو څو قدمه مخکې لاړ ورته احساس شو چې دا خو څادر پروت دی اس یې عقل ته ودرو راکوز شو څادر یې راواغېسته په اس باندې سور شو چا ورته ویل صاحب خو اس په دې راتاو کړی وی ورته وایي دا اس د حکومت دی زه پرې ناست یم حکومتي کار پسې روان یم او څادر زما ذاتي کار دی زه د حکومت اس د خپل ذاتي څادر دپاره نشم تاولی ته ویل سیاست سره د آخرت تعلق نشته ته پیسې وخو پکېړې منډه د آخرت تعلق نشته سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه کور زنانې رااله ورته وی د بیت المال نه چې مونږ ته کوم حصه راځي نو هغې نه ما لږه لږه جمع کړې ده اوس پې خرڅه کړو نو د اختر له کې بچوله او ځان له کپړې او پیزار والي سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته چې پته ولګېده نو دغه راوغشته هغه بیت المال ته او ورک او وی اعلان وکړ چې ما ته د کمره حصہ د بیت المال نه کم راځي چې زما بیبي دا محفوظه ساتلې ده معلومیږي دا چې د عمره حصہ زما د کور نه زیاته ده او دا د قوم مال دی دا په خپل ذات کې نشم استعمالوي ته د آخرت سره څه تعلق نشته ته به مسلمان نه ته به صحابه نه منې ته به قرآن حدیث نه منې نو چې بیا سر دې نو رسۍ نه وویسته نو بیا هر څه ویلی شي او که ځان مسلمان ګڼې نو بیا به دا ټولې خبرې منې او چې نه منې نو په خپل ایمان ویرېږه او زه د دې راته په دنیا کې فایدې کوي کم مولا کې سیاست دی به ذلیل خلک مونږ ته وایي سیاسي مولا پسې خلک خبرې کوي ما وایي چې دا کم مولا سیاست نه کوي هغه ته چې مقتدیان سهار او ماښام کمیسیریا چې ومونږ لیدلي سهار او ماښام چې ورته کمیسیریا چې امونږ لیدلي او قربانۍ سرمنو ته پروت دی ځان ته ترخوځو والا زکاتونو ته پروت دی وظیفه خور دی پلانکې دی ډینګرې دی ولې مونږ ته پته نه لګي او دوی دې په خپل زړه ګوتې کېږي او په ایمان دي وایي دغه مولیان چې دوی د قوم نه رستلي دي که او زه زارېږه خو زما خبره پېښ شوې دغه زه چې ممبر نه ومنم د مقتدیانو به راته ډېره توجه نه راکړي او چې دا ممبر شم بیا به راته راغړ غټم دې سب کې ناست هله چې داس حد پکار ده هله لږه بدلي راله وکړه هله پولیس ته ووایه هله ډینګري ته ووایه هغه ته ووایه دا ته ووایه او دویمه دا چې سړی سیاست دا رزق د اسمان نه دی
زوی ما د سیاسي مولا چې د خدای په ذات کم یقین دی داسې د نورو مولیانو نشته هغه مقتدي ته پته ده هغه زړه کې خو شرک دی نعوذ بالله خفه کېږي دی که حقیقي نه نو ارزي خو دی تمه خو شته که نه چې کومه ښه نه ده بغیر د رب نه وي هغه دا تمه چې خدای مقتدي جیب وګوره خدای دې خیر ګر نسوار رښتې دی مو ته پته وي دا اخون مولا چې نه دی الاخون لا يخرج الا بضرب الكوتك واللغط والسرعه واذا نظر تحت سريره يشرون کنټرول کی اکل تو دړې او شرم تو چاټې ثم لیتے ہیں او بیا خدایا جنت راکی خدای باندې برابر کی غم مکوا ته مزيو کې د دنیا ته مزول حسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون سیاسی مولا پس خلک خبرې کوي پیغمبر ته خلکو مجنون او ساحر نه وي پسې ورته وي پیغمبر چې کله د نظام د بدلون خبره نه وکړي ګوره جی دا شریعت چې راغلی دا یو دم د نظام خبره هغه نه راکړي اول چې راغی د شرک خبره قضیه نه صفا کړ پیغمبر علیہ السلام ته اول توحید بیان په مکه مکرمه کې احکامات خو نو یو مونږ مختصر او نور خو نو بیا دا غي نه پس چې کله عبادت او شریعتونه شروع شو ندی په مس کې چکل شروع شو او چې کله د نظام خبره وشوه بیا د رسول الله د قتل منصوبې جوړې شوې بیا رسول الله ته ساحر او جادوګر ویلې شوي دي زه دغه وایم چې څه کو فکر کوه د پکې لاندې ناستو سه مقتدي به دا لاس بدله ښکلی او وروره 1000 روپۍ به ته جیب کېږدي ډېر ښه مولا دی والله که په سیاست کې بدي وي زه وایم چې سیاست نه کوي او صرف مولاټوب کې دی به مظلوم وي چې سیاست کوي شریعت په سره نه دی به ظالم تاسو وګورئ کوم مولیان چې جمعیت الاسلام سره وابسته وو هغه نن هم لکه د زمرو غوندې په دې ملک کې بړنګېږي څوک ته ونه ګوتې یو شي که نه ځکه چاپلار کې ایمان داسې نه که نه موږ به ورته وایي چې قلار شئ جمعیت الاسلام او د هغې قیادت باندې بروسه وکړې وروره که د خړېړو سبا پیدا شو او د مفتي محمود افکارو ته بد وي د قائد جمعیت د تمام جن تجربې ته هغې ته بد وي د پاکستان 35 لاکھ علماء کرامو مشترکه جماعت پالیسی چیلنج کړه نن یا په جیل کې پروت دی یا د خاورو لاندې دی او یا د ملک نه بدر دی نن د هغې خیان دی او د هغې کورونه قسم په خدای زه بیان نه شم کولی ما نه خفګان دی هغې سره کوم عملونه کړل څه سیوا سره ونه کړل ځکه نن لاس کې ټوپک رالم قدرمنو ځکه نن لاس کې ټوپک رالم د سره پاره بیا رالم زه وایم چې زما پګړۍ محفوظي زما جومات محفوظي زما مدرسه محفوظي زما لوپټه محفوظي او چې سره ټوپک مې لوپټه محفوظه وي نو بیا سره ټوپک مې مدرسه ورانېږي نو بیا سره ټوپک مې پګړۍ خاورو سره خاورې کېږي نو بیا مشایخ مې مري نو بیا راځه جمعیت الاسلام نه راشه چې بغیر د ټوپکې لکونه مدرسې حفاظت کړي بغیر د ټوپکې د اسلام د لوپټې او د برقې حفاظت وکړه دقې د سیاست وایي چې کله څوک د سیاست نه نااشنا وي هغه مظلوم وي او چې سیاست وسره او شریعت وسره نه هغه ظالم وي زرداری ظالم دی که نه دی زرداری ظالم دی که نه دی نواز شریف ظالم دی که نه دی ما ته چاوي مولوي صاحب ظالم هم ورته وایم او ورسره ملګرتیا هم کوي قسمه ظالمان دي اسانه پښتو کې یو غټ ډلې یو وړوکې ډلې داسې ده که نه یو غټ ډلې یو وړوکې ډلې کله کله به د دې غټ ډله سره د دشمنۍ دپاره او د وهلو دپاره د وړوکې ډلې سره یو ځای شي او چې کله هغه ووایي نو بیا به ډېره آسان شي دې ته پالیسي وي نبي علیه السلام مبارک د مدینې د حفاظت دپاره د مشرکین د یهودو د مدینې سره اتحاد کړی و دا سیاسي اتحاد او چې کله د مکې مشرکان وډبول نو بیا د مدینې منورې یهودو سره جنګونه او قتلونه وکړه که ویې نه کړله طریقه وي دا یو شي ته به نه پوهېږي نو ما نه خو پوښتنه وکړه زه خو د حاجي تورنځی بچی یم چې د انګریز سره جنګ کله کوو نو د حاجي صاحب توپچي هندو توپچي چې کوم کس توپ چلو د هندو نو ما د هندو نه د انګریز خلاف کار واخېسته او چې کله د هغه نه فارغ شوم نو بیا مې هندو ته بړي والي که مونږ نه والي انشاءالله غرض مې دا دی نن چې صرف سیاست دی خلکو سره شته او شریعت سره شته ظلم دی که نه دی او چې شریعت او طریقت وي او سیاست نه بیا به مظلوم وي او چې هم شریعت دی هم طریقت دی هم
सियासती तब कामिल मुसलमान में और इंशाअल्लाह तब दखल हक दिफा और इस्लाम दिफा पर हर जगह कोशिश इंशाअल्लाह तो सपदा मसलकी तौर पर कसम से ताल्लुक साथी खैर जरा दी खबर कायल जरा दी देवबंदियत और बरेलियत और पंचरियत के खिलाफ कायल नहीं दाजमा जाकिर है कसम دا زمادار چې دی وخت کې د خبرو موږ متحمل نه موږ چې جهان سره مقابله کوو بیا به موږ منتشر قوتونه یو ځای کوو د دې وجه نه زموږ قائد MMA جوړه کړې وه او هغه قوتونه یو ځای کړل چې موږ دنیا ته وښیو چې تاسو موږ ډیوایډ اینډ رول خپل منځ کې موږ نشئ جنګولی موږ یو موټی یو انشاءالله او ستاسو مقابله به په اتحاد سره کوو انشاءالله فتاوى زكريا مفتي رضا الحق صاحب شاه منصور بابا دزوی د افریقی مفتی اعظم پڑھوبی جن کی لکھی دی کہ یہ اختلاف امت کی رحمت ہے اور یہ اس کا مصداق ہے اور زب خپل میں چندی مسلو خیر تطبیقات کے تطبیق با سعد الدین تفتازانی رحمت اللہ علیہ کو زکا و تعلمون فتمام دنیا کے عالمان و علامہ کے دوسروں متفق نہیں ہوتا ہے زکا و تطبیقات کو تاسو علماء باقی تطبیقات کو خبوئے چابا زمون پا بری صغیر کے خصوصاً پا پختنن اڑے کے باور نصیر الدین قرمشتوی بابا را تطبیقات کو ندی وجن اگر تو نغٹ ملو کم سڑی چھے حضرت سندھی سے فرمائی سپریم پا زناور کے اگر چلان دے زناور خری اور سپریم پا انسانان کے اگر چلا اگر سائین دیر انسانان جمع کی نچرورتا اول دے اسلام بیادبیری معافی ادامانا تقریر نشر کی نو خیر دے کفرون باوی کفریات باوی زب ادا کے پس نظر اول سے تقسیم شم دے شیعو دے سنی پا تقسیم بانی بیارو را سنی را گئے اگر تقسیم شدہ حنفیو وحبی پا تقسیم بانی خبر از حنفیم پا بانگی دو حلوے اختلاف سنگا طریقے سر کل پکار دی سنگا طریقے سر نظرویہ سنگا پکار دی بیہیویر سنگا پکار دے بیا پا حنفیت کی زو تقسیم دا بریلی و دا دیوبندی پا تقسیم باندی پا دیوبندیت کی تقسیم دا حیاتی و دا مماتی پا تقسیم باندی پا حیاتی کی تقسیم دا جمعیتی دی و دا مجاہد دی و دا تبلیغی دی چکل زد امت دم روڑی سطل قیادت کوما نو بیا بزد کپر مقابلہ سنگا کو مات اللہ نبیوینے انی جائلک للناس اماما زتا تمام انسانیت تا امام لیگم زو خدا حنفیت دا یو وڑی دل امام قرآن دا مضمون نا پتہ دے حوالہ ہوندے لوگوں نے گڑبڑ نشو ماتا خلیفۃ الناس اللہ ویلے خلیفۃ المسلمین امران ویلے ماتا خلیفہ حنفیین امنے ویلے ماتا خلیفہ دیوبندین امنے ویلے دا دی وجہ زما قائد مشترکہ و منتشر قوت دنیا اسے کئی یو پلیٹ پارم لے راولی عرض ملال قدر من چیزا ویم سیاست طریقت شریعت درے وانا دا چیزا چاپ جن کے موجودی دا کامل سرے دے اور انشاءاللہ دا وقت پل جن کے راولو کنا براول آخری خبرہ کو مبیال خیر تقریر دے غازی سے ابلا مناظر ننوالی پمون بانے تاسو پورے جی تاسو او قتل چیزا امام بو حنیفہ سے چاپ گستاخی بیادبیری ما پی دسو کرسنگا چیزا پیغمبر کی تاسو لیدل وہ ہے کہنے یار ویک تاسو لیدل تاسولی نل چرا دیوبندی مولیانو چا گستاخیو سا پوری کری دا ولی نکل زمان دا دیوبندیت میں چاہتا خطرہ نشتا زمان دا حنفیت میں چاہتا خطرہ نشتا زمان دا سنہ چاہتا خطرہ دا پیغمبر خدا علیہ السلام گستاخیائی دل کی کہ نہیں کی من پا حنفیت مسلم نہ راجو مرکی پا دیوبندیت پا نہ راجو مرکی من با پا ختم نبوت راجو مرکی من با بیت اللہ شریف را جمع کی من طول با اسلام را جمع کی ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تاب خاکے کا سر چکل زمان اوستاس تیرا میرا رشتہ کیا لا الہ الا اللہ کسوک وابی دے کسوک پنچ پیرے دے کسوک دیوبندی حیاتی مماتی دے او دا جہان بسر ہر مسلمان دے وہ عاشقی رسول دے دا دی عقیدی دا ختمون دا پارا دی پا عقید ختمی نبوت بانے زکا اعتراضنا اور باغی حملی کئی چی دا اسلام اتحاد پا دی عقیدہ کے پروت دے لہذا عقیدہ اسلام دا اتحاد اور جماعتیت نہیں چی یو جماعت کی گیا ہوئی تا نقصان نامون چی کم پلو کی نخدی بائیو خوشالن اگیوی چی خرچی اوبر سرخو ارلائن دیوزی رحماء بینہم ندی بس مقصدی چی رسول اللہ جماعت تیار کو داغی صفت رحماء بینہم
حالانکه ذاتي اختلافات مشاجرات نشته دا ټولې خبرې نشته خو نه وروره اتحاد او آخري خبره کوم زه خبره به زما له همداسې ختموم چې کله د اتحاد د ټولو نه غټه عقیده زما ختم نبوت دی نو په دې وخت کې د مسلمان د کامیابۍ یو راز دی دا علما ناست دي کله چې صحابه کرام د دنیا نه لاړل نو په دغه وخت کې خلک د ځانه حدیث جوړول شروع کړي او د قرآن حدیث نه د خلکو د مسلو اخیستو هغه استعداد کمزور شو نو فقها راغلل نو فقه یې راویسته نو 2.5 مجتهدین مطلق لري تذکرة الحفاظ کې امام ذهبي وایي 2.5 دوی د قرآن او حدیث نه مسلې راویستې د امام ابو حنیفه مذهب متداول شو د امام شافعی سے د امام احمد بن حنبل سے د امام مالک سے د امام اوزاعی سے د حسن بصری سے زبتا تاسو کې ادم دا ټول مجتهدین مطلق دي خو چون کې تدوین د سلورو مذهب وشو خور شو قدرمنو لہذا د فقه دورو نو په فقه باندې هغه وخت مقابله وشو او د باطل نه الحمدلله اسلام محفوظ بیا یو دور بل د فقه نه بس د حدیث مدلسین علماء ناس دي چې رضان حدیث استاد پټي دا د تابعینو په دور کې 1958 کم خلک خو چې کله د محدثینو دور راغی نو مدلسین زیات شو ضعفاء زیات شو منکرین زیات شو موضوعات زیات شو وروره محدثین را پاسېدل امام بخاری امام مسلم امام ترمذی امام نسائی امام ابن ماجه امام بیهقی دا اکثر د یوې زمانې خلک دي تقریبا دومره فاصله نشته د اسلام حفاظت په دې طریقو شو بیا یو زمانه والا خلک په فلسفه باندې راتلل د اسلام بهتري کوله امام رازی پیدا شو دامر الویل علماء منطقین پیدا شو چې جهان مقابل سعد الدین تفتازانی پیدا شو الجرجانی پیدا شو داسې خلک پیدا شو چې جهان ورته حیرانو او بیا دا دور راته اوسنی دور راغی خلک مونږ ته وایي جمهوریت سر تاسو ولې دی جمهوریت مونږ سره شریعت خو نه ګڼو خو د انتقال قوت یو لارې ګڼو اوس په دې وخت کې مونږ سره د دې نه ښه لاره نشته که بله چا سره یې مونږ ته دې مخې ته راوړي چې هغه دومره فایده کوي په دې وخت کې چې مونږ ته کوم جمهوریت پیدا کوي اوس چې کله جمهوریت راغی په جمهوریت کې به کامیابي پسې دا د جماعت دور دی خدای دې کې جړاګان را جمع شو او جماعت یې مضبوط کړ ملک ونیسي قسم درته وایم کې جړاګان را جمع شو خپل جماعت یې مضبوط کړ اتحاد یې په ملک ونیسي کډمان را جمع شو که دوپړیماران را جمع شو که شاخیلان را جمع شو د دنیا په سر چې څومره بیکار خلک دي که نن را جمع شو په یو پلیټ فارم ودرېدل ملک هغوی نیسي ځکه چې چا سره جماعت مضبوط دی اقتدار هغه ته منتقل کېږي نو زه تاسو نه پوښتنه کوم جماعت په څه مضبوطېږي په مونځ باندې جماعت په څه مضبوطېږي په ذکر باندې نه جماعت په سیاست باندې مضبوطېږي سیاست د ملک د نظام یو کولو دپاره او خپل کنټرول کې راوستو دپاره چې د الله او د الله د عبادو تحفظ د حقوق وشي داسې یو نظام تشکیل کولو دپاره د یو مضبوط جماعت ضرورت دی او د هغه جماعت په یو څو صفتونه یو صفت پیدا چې هغه جماعت به د الله نه یېرېږي لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم هغه جماعت به زړه صفا کړي هغه جماعت په خپل وجود هم صفا کړي او هغه جماعت به د دې ځمکې د بدلولو کوشش کوي او یو پاک صاف عادلانه نظام به راولي چې کله طریقت شریعت وي سیاست وي بیا به تمام انسانان مظلومي چې سیاست وي طریقت شریعت وي دا به بیا ظلم وي او چې هم طریقت وي هم شریعت وي هم سیاست وي دا به بیا عدل وي قرآن کریم شریعت دین اسلام عادلانه نظام د دې درېو خبرو په نتیجه کې موږ ته پیش کړی وي انشاءالله دا درې واړه به مضبوطه وي انشاءالله د هغې لپاره به انشاءالله جماعت مضبوطه وي د جماعت لپاره دا افراد به تیاري دی به ذهن کې دا هدف ساتي چې نه امیده کېږو به نه تمه به د الله پاک نه کوو اعتماد به په خپل قیادت باندې کوو د جماعت د قرآنونو چې کوم مسایل دي هغه لرې کوو د اتحاد طرف ته به ځو انشاءالله او که موږ اتحاد ونه کړو نو بیا به آیه دین د رسول الله ګستاخی کړي او موږ به تپوس کولی ووایه تپوس کولی چې رښتیا وایه ستا په ملک کې دا مسلمانان د غازي خالد سره ملګري نه وي نو ستاسې خیره زه به ډس کړی وایه کړی ډس به یې کړی ستاسې خیره چې دی ګینې په دې کوټ او عدالت کې چې نو دا ګینې ده سره به په دې عدالت کې څوک ملګري نه زمونږ پولیس په سره ملګري کې به نه انشاءالله ووایو موږ ممتاز قادري لرو او ما بله وزم یو ځای کې وي مې دا کار خو
طاهر نسیم قادیانی کړی خو کدا کار د سپریم کورټ جج مو کیږي نو یاد وساتئ زمونږ د سپریم کورټ په چپړاسي دا یقین شته چې عاشق رسول دی او ان شاء الله په دې سر به په خپل سخاف سخاطو فکول ان شاء الله وای خلک په کې لاده وي سیب او زمونږ د وطن یو زمونږ د چا سړي زکه خپل خبرو زکه کومه زمو سره ډیر ورولې ده قسم تدورا تو خبرې اترې ویډیو سره او ډیر د مینې او محبت تعلق مې ورسره قیادت پسې زمون خبرې کوي او خیر دې مرکل او راځي په خپل کار باندې یو څو خبرې مخکې بیا وکړي او یاره د اسلام آباد کې دا او بلاغ او راغی او دا وغه دغه پر بیا راځي چې موږ ذکر کړل نه خیر او چې کړه ابو لورس د عاشق رسول خلاف خبرې وکړي نو بیا تمه یو خبره چې تا تنن دستور او قانون یادېږي نو چې کله الیکشن شو نو دا خو زمان موقف وو چې آرمي خونه کړل او جوډیشل ټول سره بدی کې مرګرو نو دا ولې د چت فیصله چیلنج کولا او د حکومت پالیسی د ریاست نه چیلنج کولا او قانون پاسداری دی نه کولو احتجاج وکاو چې زدا فیصله نه منم کله چې جج فیصله کوي عدالت فیصله کوي اچ ته چیلنج کې او ستاني کو بلاک پسې سو خبرې کوي لکونو خلک په مخ کې دا خور مور او پرتګ یادې او چې څوک زما د رسول الله ګستاخی کوي بیا ماته د عدالت او د آئین خبرې کوي د ملک جوړ د رسول الله د ناموس پناره باندې چې پدې کې د رسول الله عزت محفوظ دی نه عدالت منم نه پارلمنت منم او ان شاء الله کرم دا خو یو غازی خالد دی زما د پاکستان تمام کلمه کوم ان شاء الله په دې مسله کې را پاسي ان شاء الله نعره تکبیر نعره تکبیر تاج و تخت ختم نبوت ناموس رسالت شهداء ختم نبوت مجاهدین ختم نبوت جمعیت علماء اسلام قادیانی و بلالت بشمار قادیانی و بلالت گستاخی و بلالت جمعیت علماء اسلام او عزت مندو زداویم اول اور استاس و بیا پیښور کې احتجاج لیدلم دې کنه ما ته چوي جمعیت الاسلام احتجاج ما ورته مې عزت خپل ځان مینس کوم تاسو کې دومره سکت نشته چې بیا احتجاج دا خو خپګیږي مې سیاست تاسو کوي خو زمونږ نم لګیا مونږ سره هر وخت خپل فورمونه ما تاسو له مرګوري وی جمعیت الاسلام عوالمي مجلس اعلان نه کړی شپ قدر کې بس کو نو شپ قدر چې کوم تاجر برادری دا نو ما کې زمونږ د انصاف راځي او سم دا غوښوي سره او هغه مونږ سره تحصیل کابینه کوي نو مونږ چې کله جماعت راته هدایت رانی کې عالمي مجلس یا جماعت جمعیت الاسلام باندې سرازي نو بیا مونږ تاجر برادر طرف نه اعلان نو نور اسیا تاجر برادر مشري نو ټولي مونږ کوو مونږ سره خپل پلټفارمي پراتی دي مونږ د څه پودو باندې سیاست خو په دې ملک کې نه کوو چې په مردان کې کیږي په 400 کې کیږي په پیښور کې کیږي نو خپکیږي ما مفتی شهابالدین کوم مشري کوي نو دا چرته بیا د بیني مافي د سیکولر خلکو سره نه دی بلکې دا د جمعیت الاسلام او د عالمي مجلس سرمایه ده کنه دا نو جزا میدان کې نه ما نو څوک خو راشي عرض مدارې چې زکلک میدان کې زکه ولالم د اسټابلیشمنت خلاف چنن جمعیت الاسلام په باندې دوه خبره کوي اسی نه کوي من تر اوسه پورې نه د ریاست او نه د ادارونه یو روپۍ خورلې ده بیا د بیني مافي من خپل پرتګونه کلک تړلې دي من خپل سرو باندې پګړۍ نه کفنونه تړلې دي ته د دنیا په بنو باندې اعتماد کوه او زه د رسول الله د آب کوثر په انتظار یم په خدای قسم چې ما ته د محمد رسول الله په جانب نه معصومي اشاره مې راویږي نو یاد وساته زه بیا نه د جرنیل پروا ساتم او نه د وزیر اعظم پروا ساتم او نه د عدالت پروا ساتم الحمدلله دا به تیارېږي بغیر زمانو پیسو خبرې کوي ټولې لکه د منګکانو په سرونو نه باسلې په میدان کې یو قائد جمعیت ولاړ دی دا نو ټول ډلې ته پراته دي او بیا به خلک وایي ټیک زما قیادت ته وایي چې آئین پکار دی دستور پکار دی ما ته بعضې خلک وایي تاسو خو قیادت ته ونه ویلې چې دا ښه شوي دي هغې وایي چې آئین او دستور پکار دی موږ دستوري خلک یو دستوري خلک یو هغه مشران دي
بیا به ټول خلک ورته وایي چې تاسو غیر دستوري کارونه کوئ مونږ یې درته وایو که نه چې ډېر هم ښه کړي دي الحمدلله ووایه تیز ووایه که نه یار دا غازي چې دا کوم مردار طاهر نسیم مړ کړي دي ښې کړي دي که بله هلکه ډېر هم ښه کړي دي ووایه ستاسو عدالت او آئین هغه به تاسو ځان سره سنبال کړئ او جیب کې کېږدئ په هغې تاسو عمل کوئ او موږ به انشاءالله دقه رنګه چې ستاسو قاضیان په خپلو قلمونو د ګستاخ رسول خلاف فیصلې نه کوي بیا به زموږ غازیات په خپلو خنجرونو فیصلې کوي انشاءالله او بیا په دې مسله کې موږ ناوین نه صفا خبرې دي په دې مسله کې زموږ مشران به بیا له خپله خبره کوي خو زه راته وایم زموږ دا لاندې چې کوم خلک یو او زموږ مشران یې وایي خیر دی خو هغې چې نه وایي نو څه حکمت به پکې نور هغې به زموږ نه زیات خوشحاله دي الحمدلله ووایي زموږ نه پرې زیات خوشحاله دي وایي ډېرې ښه کړي دي او پلار یې نه و په خبره پېښ شوې او زوی یې د هغه نه نر دی او نیکې وایي وایي دا کار زما و خو وینوسې رانه مخکې شو وایي دا کار زما و وینوسې رانه مخکې شو عرض مې دا دی قدرمنو موږ د آئین خبره کوي سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه پلار د رسول الله په حق کې څه خبره وکړه نبی علیہ السلام خبره هم دی او حاکم رسول الله دی په دې مخ یې د خپل پلار ووره ویې غورځو په ځمکه یې د ټک سره راوغورځو چا ورته وی رسول الله مبارک ته پته ولګېده ورته وی ابوبکر پلار دی و بوډا پلار دی و ورته وی یا رسول الله اوس که د نن سبا دور احمد ولی خان وی یا لیبرل او سیکولر خلک وی دی به وي چې ابوبکر صدیق قانون په لاس کې اخیستی اوس یې قانون په لاس کې واخیسته لهذا سزا خو د عدالت کار دی راځئ چې ابوبکر صدیق صاحب په جیل کې واچو رسول الله مبارک ورته څه وی ورته وی ابوبکره پلار دی بوډا دی ولې دی و ورته وی یا رسول الله ستا په شان کې ګستاخي وکړه لو کان سیف فی یدي لضربت عنقه که دغه وخت کې زما په لاس کې توره وی نو سر مې ترې قلم و دا څه قانون شان دی قانون مانون بیا موږ نه منو عبیده بن جراح رضی الله عنه صحابي دی فتوح الشام کې د هغه حالات چې امام باقري لیکلي دي زه نشم بیانولی هغه پلار د رسول الله په حق کې ګستاخي وکړه توره ورسره وه او وروسته شو چې ویې و د سر یې هغلته وغورځو سر یې راواغېست د رسول الله په خپو کې کېښوده نه پیغمبر خبر دی نه عدالت خبر دی نه جج خبر دی نه تاڼه خبر ده نه قانون شته او نه آئین شته رسول الله ورته وایي دا څوک دی ورته وایي یا رسول الله زما پلار ګستاخ دی چې کله یې ګستاخي وکړه ما د پلار ولی خیال ونه ساته ستا د عشق د محمدي خیال نه وساته او سر مې دې قلم هلکه پرېږده موږ دې خبرو کې د دلایلو قائل د سره نیو موږ د عشق محمدي په مسله کې امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ فرمائی یہ عقل کا معاملہ نہیں ہے عشق کا معاملہ ہے اس مسئلے میں عقل کو چھوڑ کر عشق فیصلہ کرے گا اور عشق چې کرم فیصلہ کرے گا نو د ګستاخ نه عاشق رسول سر والد الحمدلله یو صحابي پستر کو لړوندو السالم البتار السالم المسؤول على شاتم الرسول السيف المسبوق السيف المسبوق دنیا کتابونه په دې موضوع قاضی آیات شفا کې نسیم و ریاض علامه خفاجی دنیا مولا علی قاری په شرح شفا کې د تمام علماء لیکلي دا حالات واقعات چرته وګوره علما ناستي قدرمنو هغه چې کله سترګې ړندې نو وګورې کار کوو یو زنانه وه د هغې نوم اسمه هغې به د رسول الله ګستاخي کوله او دی ړوند دی په لار روان دی یو ځل یې دغې ښځې څه خبرې وکړې دروازه کولو پاتې شوې وه د ده غوږ کار کوو هغې خوب کې خرابې کړې دی خو پې پوه شو چې ښځه خو پراته ده توره یې لاس کې وه ورغې او چې څنګه ورغې په حقه مری ورته چاړه کېښوده او حلاله یې کړه عزتمندو رسول الله صلی الله وسلم مبارک له راغی یا رسول الله دې به ګستاخي کوله عاشقان قانون ضابطه ته به قانونونو پسې ګرځي مونږ په دیني و چې تاوان دی پکې اور ته وردانګو که چا ووایي چې جانان دی عبدالله بن خطل راغی او د حرم شریف بیت الله پردې نیولې دي مکه فتح ده تمام امن رسول الله خور کړی دی چې هلکه امن کې دي خلک صحابي راغی یا رسول الله ان عبدالله بن خطل معلق بالاستار الكعبه کتاب المغازی امام بخاری رحمت الله علیه اخو د بیت الله شریف نه پردې نیولې یا رسول الله څه ورسره وکړو حرم هغه ځای دی چې د دې خپل دستور او آئین دی من دخله کان آمنا هلته به واښه څوک نه ریبي هلته به حاجي مرغې نه شکار کوي هلته به څوک بد رد او کنځل نه کوي قاتل نه بم هلته بدله د امام صاحب مسلک دی نشي اخیستی حرم دی
حرام مت څه کوي چې د په هر چا هر قسمه ګناه کې حرام دی خو چې کله د رسول الله د عزت خبره وه هغه دوه وینځې ساتلې وې د رسول الله حق او بېعزتي به یې پې کوله رسول الله وی په حرم کې قتل کې الله د خپل حرم حرمت د رسول الله د ناموس نه قربان کړ ته ماته وایې چې عدالت ستا د پاکستان د اخرت عدالت روز د رسول الله د ناموس نه قربان کړ او هې مونږ به تاسو ته آسیه درکړې وه که عدالت ته تاسو له مونږ آسیه ملغونه درکړله نو پرېښوده هلکه سیشن کوټ पे 500 को हाई कोर्ट में 500 को पंचायत में पंजाबियान जरगी पे गवाही उकला खावन दी वाला रावस अदालत की पबाबिल कसम पर को आखिर सफाई बयान निकला कमा कमा ताला राम और जिसका सुप्रीम कोर्ट तराल तो जमुन ये उजत तकरीबन दा कमरो सीनु मु मिलाद पड़ी साकिब निसाब तलाक आगा चिकन दे ला पीशी उतना वशु चपरे अले कल तो आगा जज हुई चिचा बनाले बखड़ी वो زما غوندې وړوکي ممبر به د 5 لکو کار به کړی نو دا به سموټ انیکشن واغېسته هغې له به مرچا خرید هم راغلی اسپتال کې ګوتې والې اګر که په شرمونو وشرمو خو زه تا ته وایم چې هغې دپاره سموټو ایکشن لري او دومره د عالم اسلام اهمه مسله چې هغې کې 500 فیصلې شوي دي هغه دې په یو پیشې کې په کلس باندې ختمه کړله تحقیقاتي کمیټې به یې قایمه کړې او په څه باندې ګوی راوسته ګواه یو هم ګوي ورکړه بل هم ګوي ورکړه ټولو چې ګوي ورته وي دا چې ګوي ورکول هغه وخت په اسمان کې ورېځ وه ये कमरा दार मशमार इरी बिरी पे जाने की अब दखी चिरा क्या की जाए पर जो सुख की चिता गिर करी कमा ये तो इरी बिरी हुई तास होता सब है अजी शिरीगाती तमाता वो तावी उरियस निदरी वायो थे आगा होते वो जमा उरियस तसली हाल मरा रसूलुल्लाह गुस्ताखी बती वो खलक उरियस गुरी के असमान के साथ او قسم په خدای د انسانانو په کتاب کې نه د شیطان په کتاب کې پدې مسله باندې چا غوي نشي راکول پدې مسله په تمامه دنیا کې چې څومره فیصلې شوي دي تر اوسه پورې چا په یو عدالت کې یو قاضي یو عالم یو مفتي چا په دې مسله باندې چا ګوی نه درکړي ساقم نثار په تاریخ کې بیکار وکړو په یو پیشه کې نو موږ دله درکړه آفات مردار زمون د شقلر یو زنانه کړې وه موږ ورپسې په خپله راپاسو تاسو د دې خبرې به چاته معلومات دي سیشن ولا ضمانت منسوخ کړو های کورټ کې به زمونږ اوس هم ویلي وي زه خپله ته یم بیا بار ما پریس کانفرنس هم وکړو هغې کې چې کوم دي منسوخ کول هغې عدالت چې سپریم کورټ ته لاړه آصف کوسۍ والا ونیو وروره 50 لاک او 60 لاک روپۍ والا ورکړې د هغه دوه اسسټران دي هغوی 15 لاک غواړي چې ورکړې په یو پیشه کې ولا ضمانت منظور کړو خو زه ورته له دې ځای نه وایم ستا عدالت خو پرېښودل خو ټرېل به شروع کېږي او چارسدې ته بیا راولي په خدای مې د قسمې کرانې بوځې انشاءالله دا ګپ نه دی چې ته د رسول الله ګستاخۍ کوه آی دین د پیغمبر د ناموس سره لوبې کوه او بیا مونږ ته آیین او د دستور خبره کې یاد ساته زه آیین منم دستور منم خو هلې منم چې د دین اسلام عزت او احترام وي پکې او بیا به مونږ عدالت ته درکړې وه ستا په عدالت کې 35 کسان پراته دي اوس هم په جیلونو کې چې سپریم کورټ هم پې د 500 حکمونه کړي دي او ګستاخۍ کړي دي تاسو په ایمان ووایئ د پاکستان په 70 ساله تاریخ کې یو ګستاخ اوسه پورې پانسي شوی دی چې دې نه پانسي کې نو زه به بیا پرېږدم نشم پرېښودی او مړی ما ملا خو ورته څوک پرېږدي نه چرسي انشاءالله چرسي پوډري دا موږ ډېره ساتلي چرسیان پوډ ما ته یو مرګ ما یو ځل الیکشن و نو ټولو چرسیانو ما له ووټ راکړی نو ما یو ځل زما یو ملا ملګری ما سره مدرس دی هغه راته وایي ټول چرسیان مې راوستي ما له کار کو ګلکارانو څوک مزدورانو ما ورته وایي چوټ هم چا راورکړي چې مفتي صاحب ما چې پېژنې وي چې نه زموږ سره خبرې هم چېرته نه دي شوي نو ولې هم ورکړه وي راته یې ویلي هم نه دي خو یو ځل یې جلسه کې وایي چې دا چرسیان زموږ ډېر خوښ دي او دا زما ډېر خوښ ټول چرسیان پوډریان زما ډېر خوښ بل کار به کې چرس کې پوډر کې سر زما څه کار خو د یوې جبې خلک دی د یوې په مردان کې الیکشن و قاسم مولي صاحب روانو کمپین یې کړو د هغې والد محترم نو یو چرسي و نو هغه یې چې پاکستان کې روانو که نه ټینالي شانتې نو ورته یې وایي چرسي وټ به راکې هغه ورته د خپلې سترګې داسې اوچتې کړې ورته یې مولي صاحب ټیک ده چې چرسي م خو بیمانه نه او انشاءالله مونږ به انشاءالله په دې خپلو چرسیانو پوډریانو د ګستاخانو له سرونه الوزو انشاءالله عطاالله شاه بخاري تقریر کوي لاهور دی تمام خلک دي عزتمندو ګستاخي شوې ده سړی ګستاخ په جیل کې پروت دی علمدین شهید چرسي پوډري دی هغه عزتمندو په لار روان دی ګوري دا خلکو ته امیر شریعت عطاالله شاه بخاري خپل جوش او ورورانګیز خطاب کوي
पा खिताब की जारी फातिमा बीबी वाला रजा सैयदना आयशा वाला रजा रसूलुल्लाह और दाग साहबा किराम वाला दी उम्मत मुस्लिमाना पुख्तना की दे रसूलुल्लाह गुस्ताख से मन पैगंबरान साहबा किराम तरी तासु दा गीब पुख्तना नशे कोले दागा चरसी रवान दी मुला वली जारी चावते दे रसूलुल्लाह गुस्ताखी शवे दा खपा दे विला कम से करे गुस्ताख ई पजेल करे लाड़े सादरे पजाग वाचो चारे ځان سره پټکړه د جیل خوا کې ودشو چې کله دروازه کولا شو ورمنډې کړې صادره وګورځو او ګستاخ رسول په دې کلمو کې او سو سوکو او یو سو چړیو په غزه مردار کړ چرسیان کوړې خلک وی وکیلان ناجمع شو اوس نن کله دا خبر کې آئین او دستور رښتیا وای علمدین شهید په آئین او دستور عمل کړو په قانون په ورغله به قانون په ورغله کنو نو چې به قانون په ورغله نو ته ځان تاسو په ما مولا خو نه مانی قاضي اعظم خو مانی کړ علامه اقبال خو مانی کړ چې مفکر پاکستان ورته وي مصور پاکستان ورته وي قائد پاکستان قائد اعظم را پاسید جناسه او هغه وی زبې د مقدمه چره مړه هغه تاسو نه خو به پرتګو خو قسم په خدای نرتو پکې پیسې کنه اوس خو به زمون سیوان وی زمون خان خو وی لکه ته په پرتګ کې دلی الکه لندن ته په پرتګ کې دلو کار ته کې پرتګ نو والله چې 200 شړې دي ته کې شړې ډېر ګډ وړو به شرم سره نه هغه چې کوم دی اپ میدار چې قاضي اعظم ولا وکالت کو امیر شریعت او الله بشار بخاری سے ته چوي چې تورشه او دا وکیلان وی چې صرف دومره دی وی چې زه پېښه وینم زه نشه کې او پېښه وینم او چې کله په داسې حالت کې کیسو شي ضرور کاله کوي هغه تعالی شاه بخاری سے خو نو ورم زما په تقریر خدا کار شوی یو پټیم نو ورم بیا چاله مې خپل څه کوي چې صاحب بستور شو څو کسان سره دی ښه چې څنګه لا چې څنګه ورور سي آلته چې ورغه یو څو کسو سره دی جیل کې چې وی کتل نو دې چې څنګه دی جیل خواله ورتلو په دې جیل په روشندان باندې ګلاس کې خولي جګو مزیدار دو ګلاس او کتل شي لکه اوا کې لا علامه اقبال سے پڑھے ہوئے سره واپس راغی هغه وته څه دی وی میں نے تو کچھ بھی نہیں کہا هغه وته کیوں هغه وته یو تاریخی جمله وی میں نے جو دیکھا وہ آپ نے نہیں دیکھا چا ورته وی علمدین ته وی ته د سکارو کا دا بیانو کا په عدالت کې چې ما په بهوشه کې کړلې او توي قسم په خدای کوي کم ورځې چې ما دا ګستاخ جهنم واصل کړلې آی دن زده هر شپې رسول الله مبارک دیدار کوما ما طول عمر بهوش تیر کړی دی او دغه لس منټه مې د ژوند په هوش کې تیر کړي او قدر منو بے خطر کود پڑا آتش نمرود میش عقل بھی محوے تماشائے لبے بام پتا من عقلنا و آئیننا پدی مسئلہ کی نمانو اللہ پاک کے عمل کرو توفیق نصیب کی وقت مختصر دے مرگرم ماتوئی بے رب ترہ تقریر ختم حاضر آخر